زما هو بیسیک دی ودی دیم او زما مګری پښور نارغلی دی او دی می اړه خو سپورت زمو زمو د کلی دا کنه بس ویله می چکا ورکو نو الحمدلله لکه مخینه سیفټی مډی رضایت ده سو د دې ډیم کسان مثلا پیمنیز واپس راتل شروع شوه دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کوئی دے کے یا نہ دے کے شبیر تو ضرور دیکھے گا اجین اجنتی وقزه په مونډا هټ کې موجودی ما او دا وړو کې اختر درې مورز دا دتم سره مرګري موجود دي اختر له بالکل تیاری کړی دا کتا سو ګوره نو اغي سره با دا اختر په والی سره خبرې کو او د مونډا خشته نظاره دا خشته سیندري دا د دې په والی سره خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو څنګه یاست محمد عاکف عاکف صاحب کوم ځای راغلی زما هو بیسیک دی ودی دی او زما مرګري پښور نارغلی دي او دی اړې خو سپورت زموږ زموږ د کلی دا کنه بس ویله می چکا ورکو نو الحمدلله لکه مخینه سیفټی مډی رضایت ده سو د دې ډیم کسان مثلا پیمنیز واپس راتل شروع شوه دي او کوم چې پول زموږ مسله واغه پول مسلم حل شوه دي کو سو اخوا ته وړیا غا دې دی خو تر ازي دا زموږ ډیر غټه مین مسله واغه الحمدلله حل شوه او ډیر خپل زید بس شبیر بھائی زموږ دې مونډي چې کوم پهلې وی وړې رضایت خپل وا او چونګي دې سیلاب ډیر وی او ډیر هاي سه متاثر کړی دي کوم لا پکار چې بدی باندې لګیا لګ غور موروکی او اوس هم الحمدلله کا انجوي د پاره لګا را شکرینه په کار کنه الحمدلله ډیر خپل زید او چې موږ الله پاک راګړي پاره باندې شکر بو بسو او چې کوم موږ مینوال کوم مسافر ګورو نو تاسو را چکر کړی چې موږ دې زی خپل هاي شو تاسو به موږ الحمدلله بلته ملماني موږ مستاسو خیال ساتو او ان شاء الله دا غسه اس کیس مس مسلی ونی تاسو پیبل سره د شیخ پلم رات نشي السلام علیکم اسلام جی مرګ رسوم دی زکی زمانون دی زکی کب جنا غلی تا شاو دمو غلو ها او دا زمونګ رور دی دمو مطلب ګروپ کمن ګلو غل لګي دا جې مطلب بیر خپل دی د خلک مطلب بزات غریب هم مطلب مهمان نواز دی نا او موږ مطلب بزات غره کو زات راک پیښه نا او بل دا مطلب دا چې کوم پوینټ دی دا مطلب بزات مطلب اٹریکټیو دی پیښه نا بیر خپل دی پیښه نا نو زما دا چې مطلب راشل کې بشو نه دي خلک ګوري دا د دې مطلب چې کوم دا هغه خوشورتي راو ګوري او دې مطلب چې کوم دا خلک وداري مهمان وزیر کړه چې ډیر مطلب دا دي کنه ٹھیک بهتري